لانه دی present indefinite tense. نن به انشاءالله مونږ present indefinite tense وو چې present indefinite tense څه ته ویل کیږي. present indefinite tense ته بل نوم ویل کیږي present simple tense. دې ته دویم نوم present simple tense هم ویل کیږي یا simple present tense دا هم ورته ویل کیږي. present indefinite tense یا simple present tense به مونږ کله استعمالو کله چې مونږ د دوه کارونو په باره کې خبرې کوو نو دې لپاره به مونږ present simple tense استعمالو. دوه کارونه کوم دي چې کله د فیټس په باره کې خبره کیږي او د روټین په باره کې خبره کیږي نو دې لپاره به مونږ present simple tense استعمالو. فیټس څه ته ویل کیږي او روټین څه ته ویل کیږي. فیټس ویل کیږي حقیقت ته او روټین خو ښکاره خبره ده چې عادت ته ویل کیږي. نو فیټس به زموږ سره کم حقیقت کم رښتیا وایي هغه حقیقت کم چې د یونیورسل فیټس یعنی عموما حقیقت لکه وایي چې الله یو دی بېشک الله یو دی نور د مشرق نه راخیږي بیخي دا هم صحیح خبره ده رښتیا داسې حقیقت کوم چې یونیورسل فیټس یعنی غون عمر حقیقت وي هغه لپاره به موږ present simple tense استعمالو او یو د روټین لپاره عادت لپاره لکه وایي چې زه سهار په اوه بجې راپاڅېږم یا هره ورځ سکول ته ځمه داسې د روټین یعنی د عادتو په باره کې چې کله موږ خبرې کوو روټین څه ته ویل کېږي اصل کې عادت هغه عادت کوم چې غوڼومري لکه زه سهار په اوه بجې راپاڅېږم یا په 6 بجې راپاڅېږم زه سهار چای څښم مونځ کومه سکول ته ځمه نو داسې عادتونو دپاره مونږ به present simple tense استعمالو. نو ساده خبره دا شوه چې present simple tense مونږ د دوه کارونو دپاره استعمالو یو د فیټس دپاره او بل د روټین دپاره. فیټس نه مراد هغه فیټس دي کوم چې غون یونیورسل فیټس یعنی غون عمر حقیقت وي لکه ما تاسو ته ویل چې الله یو دی بېشک الله یو دی نور د مشرق نه راخیږي نو داسې فیټس دپاره مونږ یو present simple tense استعمالو او یو یې د روټین دپاره استعمالو. روټین څه ته ویل کېږي عادت څه لکه زه سهار په اوه بجې راپاڅېږم زه سهار چای څښم مونځ کومه بیا تلاوت کوم د قرآن مجید دې دپاره بیا simple present tense استعمالیږي.